د بلوچستان په مرکز کوټه کې یو پولیو کارکونکي وایي په سیمه کې 300 کورنۍ چې مخکې ریفیوزل یا انکاری وي اوس آماده کړې چې خپلو ماشومانو ته د پولیو ضد دوې قطرې ورکړي. د کوټې پر سبزل سړک ازبک بازار ته څیرمه سیمه کې پولیو کارکونکي صفیا وایي له تیرو دریو کلونو د پولیو کار کوي او په دې هیله ده چې یو وخت به د پولیو وایرس له بلوچستان او پاکستان څخه به بشپړه توګه ختم سي. څه خلک داسې دي چې په مشکل باندې کار کوو، لیکن کارو ګرده موږ دا محنت دی، دا عزم دی چې موږ د پاکستان سره د پولیو دغه وایرس ختم کړو. اوس وینې موږ په دا یخ کې په دا ټف موسم کې موږ راغلي دا پروګرام کوو، ټف کوو، د دغې خاطر سره کوو چې بای زموږ د ملک سره دا بیماری دا وایرس ختم سي، زموږ ملک ته د موزي بیماری سره پاک سي. دا یادې سیمې یو اوسېدونکی نواب خان وایي دی نه یوازې خپلو ماشومانو ته قطرې ورکوي، بلکې ګاونډیانو ته هم وایي چې خپل ماشومان ویکسین کړي. هغه په سیمه کې له پولیو ټیمونو سره په کار کولو کې هم مرسته کوي. پر موږ کوشش دی چې موږ بچان د معذور څخه بچاو سي، پر موږ کوشش کوو چې دا ټیمان موږ سره ډېر تعاون کوي، اور موږ خپل هم تعاون سره کوو چې زموږ بچان چې دي د معذوري بچاو سي. موږ دا پولیو قطرې بالکل کوو، دا بالکل صحیح دي او په دې کې څه غلطي گنجایش نشته. چا غلطي وکړه د هغه بچه به معذوره وي. یو معذور بچه چې چا په کور کې د هغه سنبالېدل ډېر مشکلات وي، د پلار د مور دپاره، د کور فیملي دپاره. موږ دا نه غواړو چې زموږ بچان معذوره سي. په بلوچستان کې روغتیایي چارواکي وایي چې د رفیوزل یا انکاري ماشومانو شمیر اوس له 4000 تر 5000 پورې دی، چې د هغو د آماده کولو لپاره هم هڅې روانې دي. په بلوچستان کې په روان کمپین کې 25 لکه ماشومانو ته د پولیو ضد قطرې او وایټامینې ورکول کیږي. رفیع الله مندوخیل، وایس آف امریکا، ډیوا، کوارټر.